الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في كلامه المجيد والفرقانه الحميد يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا یزال لسانک رطب من ذکر الله عزتمنو مشران ورونو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته عزتمنو تیره جمعہ من زکات جمع مبارک وضاحت کړو نن به ان شاء الله تعالی د ذکر د الله دی یادول مبارک فضیلتونه او فائدو مبارک به وضاحت وکړو عزتمن او الله رب العزت ذکر کول د الله رب العزت یادول دا یو لوی نعمت دی د ذکر کوجه مانه پدی انسان باندې مشمیره انعامات نازلیږي د الله رب تعالی رحمتونو او برکتونو پدی بنده باندې نازلیږي د ذکر په وجه باندې الله رب العزت دغه انسان حفاظت کوي الله رب العزت دغه بنده د غمونو د افاتونو او د مصیبتونو نه ساتي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمى لا يزال لسانك ردبا من ذكر الله وتغبل جبهه من شد الله بذكر سترته تازه هميشه الله ذكر كوا ده الله رب لسان ذكر كول ده ده او ده زمږ چې د انسان د جسم په خوراک خوراک سره ژوند دی دغه شانه انسان د خوراک او د اذر د الله په ذکر او د الله په یادولو سره ژوند دی وی بوخاری کې حدیث دی ابو موسی اشعری رضی الله عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه روایت کړی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی او الذی یذکر ربه هغه سوت الله یادوي د الله ذکر کوي او ولذي لا يذكر ربه او هغه سوچ الله نه یادوي دا الله ذکر نه کوي مثل الحي والميت داغه مثال د مړي او د ژوند دي داغه سوچ الله یادوي او هغه سوچ الله نه یادوي دا الله د ذکر نه غافل وي د دې دوه مثال د مړي او د ژوند دي داغه سوچ الله یادوي دا الله ذکر کوي دغه قصده الله قصد په نسبت د ژوند دي څوک چې د الله ذکر کوي دا غزړه ژوند دی او د انسان په دې جسم کې اهم شی غزړه دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې انسان په دې جسم کې یو ټوټه ده کله چې هغه سم شي نو ټول جسم ور سره سميږي او کله چې هغه خراب شي نو ټول جسم ور سره خرابيږي چې هغه غزړه دی زړه دې ټول بدن پاچا دی د یو کس وینځي هغه بدني مازوروي یو اندام بینوي ګرځیدل به نشي لکه دا هغه تعلق <applause> بدر العالمین سره وین هغه بد الله ذکر کوي الله بیانوي دا غشمه همیشه د الله په ذکر سره تړاو ته ځوي دا کس حقيقي ژوند درته الله په نسب باندې او یو که سبته ویل چې هغه به روغ او جوړ او صحي سلامت بوي لکه د الله د ذکر نه بغافله وی د الله د یاد نه بغافله وی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا د الله په نصب باندې مرده د ذکر پوجبان د انسان سترګي یخي شي او زړه مطمئن شي ذکر د جون ساده د انسان نه بدن الله رب لی زد دوه شنه جوړ کړی دی جسم او روح کله چې د جسم نه روح وزي نوته خوګ انسان تبه مروي لکيږي منيته توي لکيږي انزان به د روح ژوندینه چې د روح نوینو انسان نه نو پاتې کیږي کله چې انسان ری بدن نه د روح لاړ شي نو د جسم حرکت فری دی به د خوګ انسان د توکو مهم نهخلي چفلانه نسب بلکې د ټول خلکو ته ميتوي مړ وتا وای نیر وو بتاصه جنازو کې لدی وی خلق وايي و دره جنازي و خپوره شو د مړ راوخلې د ميت راوخلې د سڅوک نو وې د فلانې سې راوخلې یا کته دیو جانه پښتنه و کی چې چرته نه خبرته وې زد ميت په ځای کېم د مړی په ځای کېم د سڅوک نو وې د زړه دی فلانې سې په ځای کېم کړي دې دا انسان درې بدن روح لاړ سند انسان جسم ختم شېد انسان به هرڅه ختم شي نو ارز د انسان جسم د دو دوه شنه جوړ شوې دی جسم او روح بيد دي جسم غذا هر هغه شی چې لري د ځمکې نه د خور نه پیدا کیږي د جسم غذا چې په دې صورت انسان جسم ودا کوي ځکه چې انسان د خور نه پیدا دی الله رب العزت په قران عظیم شان کې فرمایي ولقد خلقنا الانسان من سلاله من تن بيشره مده انسان د خالص او نری خور نه پیدا کړی دی نو هر هغه شګردیز مګنودې خرو نه پېدا کیږي هغه دي جسم غزا ده روح د الله لاره طرفه ده الله ربي قرآن زمو شان کې فرمایي ونفخ فیه من روحه هی موږ د انسان کې د خپل طرفه روح اچولې ده بیر د روح غزا هر غشې چې د الله لاره طرفه وي دا د روح غزا ده د الله ذکر کول الله یا دول دا د روح غزا را په دې سره روح خوشالېږي نو هر مسلمان په کار دي چې الله د ذکر فضیلت معلوم کړي او کله چې یو شف فضیلت معلوم شي نو دا غيبي خلک ډېر اهتمام کوي د ذکر معنی د ذکر ویل کیږي کی د الله حمد او ثنا بیانول د الله پاکي او د الله لویوال بیانول د الله نو منهد الله صفاتونو بیانول د قران لوستا همد الله رب ال عزت ذکر دي د ذکر ډېر فیدی په قران او په حدیث کې خوشبخت ده هغه انسان چې دغه ژبه هميشه د الله په ذکر سره تر تازه وي د ذکر په فائدو او فضیلتو باندې باز علماء کتابونه لیکلي دي باز علماء یو نیم سل فائدې ذکر کړي دي یو سل او پنځوس فائدې ذکر کړي دي چې زما د هغه نه دلته اوسو ته اشاره وکړم د ټولو نه اول فائدې د دا ذکردار چې الله رب العزت بتایې ده وی د دې ذکر په وجه به الله رب العالمیان یادوي او داغه کله ذکرې چې رب العالمین کوي هغه کسب کله زای نه شي هغه کسب کله نقصان کې واقع نه شي الله رب الست قرآن ازمشان کې فرمایي فذكروني اذكركم واشكروا لي ولا تكفرون تاسو ما یادوي تاسو یادوم ډېر خلک په مصیبتونو کې گیروي منډي وي د مصیبت رنه ختميږي دا جنې ټول دې مشکلات نډ کوي د هغه لوی وجهدار چې د کس پرهاتې کله الله نه ویاد کړي نو الله یې هم نه یادوي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي څوک چې د الله د ذکر نه غافله شي او الله نه یادوي الله رب العزت دغه بندنه به به پرواشي به دغه بندنه الله رب العزت به پرواشي چې به دغه انسان په هر ځکه کې وګورې ته هر قسم نقصان کې واقع شي او هغه قسم چې هغه قسم وکڅنګه کامیاب شریچانه شربې پرواشی او دا انسان مدي مصیبتونه نڅنګ وځي د هغه لپاره لازم دی چې تعالی یاد کړي الله رب العزت به تا هم یاد کړي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي تعرف الى الله فراخه وي دبره ته کې رب العالمین یاد کا دبره ته کې خپل ربوب جناب د الله ذکر وکړه الله یاد کا پسختک به الله رب العزت تا یاد کړي کله چې به تا به سخت راجن رب العالمین به تا یاد کړي دا تذکر د ټول نه هله فائده ده او د مسلمان د پراره د کافی د چې راغته ذکره رب العالمین کوي ابو هرره رضی الله تعالیه در رسول الله صلی الله علیه وسلم نه روایت کړی دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي من نفسا عن مؤمن قربتا من قربت الدنيا چې هر مسلمان رونه د دنیا په سختو کې وسختي لري کړل ده دا, دا غسر امرسته وکړه لا نفس الله عنه قربة من كرب يوم القيامة الله رب العزت د دق... قیامت په ورځ د اخرت په سختو کې سخت لري کړی یو مسلمان نور په سخت کې دی او تا د هغه سره مرسته او د سخت لري ته لري نو الله رب العزت په هغه ورځ هغه 50 زره کال وی وړه سخت ورځ به وي د هغه ورځ د سختونه به الله رب العزت دغه بندنه یو سخت لري کړی بي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایل او من يسر الا معسر يسر الله عليه في الدنيا والاخره او جدي مسلمان نور په یو کار کې اساهني پیدا کړل یو مسلمان نور په تکلیف کې دی او تاوته تا اساهني پیدا کړل ستاسو سره هغه ته اساهني پیدا شول دا غيبه بدله کې به الله رب العزت عطا د دنیا په سختو کې اساهني پیدا کړي او د اخرت په سختو کې به تاسو تا اساهني پیدا کړي بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والاخره چا چې یو مسلمان رور په عیب باندې پردی واچولې دی مسلمان رور عیب د معلوم شو دغه په عیب دی پردی واچولې نو الله رب العزت به په دنیا کې مستفیدي عیب باندې پردی واچي او اخرت کې مستفیدي عیب باندې پردی واچي بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل والله في عون العبد ما كان العبد في العون اخيه الله رب عزت هرغه پوره د یو بندر حکومت کوي مرسته کوي تر زه پورې شي دنده د بل مسلمان روس سره مرسته کوي حکومت ور سره کوي بي رسول الله صلى الله عليه وسلم او فرمایل ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله به طريق الجنه او چې یو د سلار انتخاخ کړه پي یو د سلار منجروان شو چې په هغه کې د علم زده کړو الله رغ عزت بدته د جنت لار اسانه کړی سوچ پي یو د سلار منجروان شو چې پاري کې د علم ذکر و الله رب العزت با غته د علم لار آسان کړی اغه الله رب العزت با غته جنت لار آسان کړی دا زيره د هغه چا لپاره چې قرآن او حدیثز د کوي ديني علومز د کوي الله رب العزت با دغه لار په وجوهه اغه تر جنت لار آسان کړی څوک چې د علم د زده کړې په لار باندې زی بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل ومجتمع قوم فی بیت من بیوت الله او ګلږي قوم د الله په کور کې راځي مشي یو څخلق په مسجد کې رايوزي شي د دې لپاره رايوزي شي يقرؤون كتاب الله ويتدارسون بينهم چې د الله کتاب لولي دا قران لولي د قران تفسیر کوي په قران منځان پوي کوي او د دین درسونه کوي د دنیا د قصو لپاره نه رايوزي شي وي دته ویله او مویلې د پاره نیوی راوزې شووي د دې لپاره راوزې شووي چې د الله د کتاب او اولو ليو د الله په دې کتاب باندې ځان پوي کې د دې درس لپاره راوزې شووي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمای نزلت عليهم السكينه الله راوز د دې په دې زړونو باندې یو خاص ګونو اطمینان نازلې وي وغشيتهم الرحمه او الله رب العزت به دخل غو به دوه رحمتون را ورا ورا وي چې دا په دیخل رحمتونی کې ډوب کړي دومره رحمت به د الله تر اف راشي چې الله رب عزت داخله غو دیخل رحمت کې ډوب کړي وحفظكم الملائکه او الله رب العزت او دو ملائکه راشي او داخلي وزیر پی راخوري کړي وذكر الله فيمن عنده او الله رب الذي خلق تسكيرا فاسمان निकي کوي دغه خلق تسكيرا الله رب زد ملائکه په منز کوي چې وګورې زمو بندگان ما یادوي خلق په څوک مصروف دي زمو بندگان زمو په یادوي لري چې مصروف دي به دغه حدیث په آخره کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل ومن بتع به عملوغو لم يسره به أو نسب او هغه څوک چې د عمل د وژنه شاته پاتې شو هغه د نسب د وژنه مخته نشي تللی هرو انسان به د عمل په وجوه باندې مغتزي څوک هم د قوم او د نسب د وجنه مخته نشي تللي بلې فائدې دې ذکر دا چې ذکر په وجوه باندې الله ربه د بندته مغفرت کوي الله ربه د بندا ګنامون بخښش کوي کوم بنده چې هميشه د الله ذکر کوي الله یادوي الله ربل هنا غناونا او داسي اجر الله رب زدت وركي شغه اجرته الله رب زدت اجر عظيم ويلدي الله رب زدت قران ازمشان كي فرماي الله كثيرا والذاكرات اعد لكم مغفره واجر عَظِيمًا هذا رينا وهذا نانجي د الله ذكر دير الله دير يادوي کمه زرانه کم نارینه چې همیشه د الله <سؤال> ذکر کوي د هغه لپاره مغفرت دی الله رب العزت د هغه ګنامون بخښش کوي او الله سبحانه وتعالى د هغه لپاره یو لوی اجر تیار کړي لري چې دغه اجر معلومات به په آخرت کې کیږي چې الله رب العزت د خلکو لپاره څومره اجر تیار کړي دي زکه چې دغه اجر ته الله رب العزت اجر عظیم ویل دی لوی اجر ته الله ویل دی او دغه اجر الله رب العزت ذکر کونکو لپاره تیار کړي دي سوچ چې همیشه د الله ذکر کوي ابو هريره رضی الله عنه در رسول الله صلی الله علیه وسلم روایت کړل چې ډیرو عجيبه حدیث دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي ان الله ملائکۃ یتوفون فی الطرق الله رب عزت ملائک په دې سمکه باندې خارکړي په دې لارو کې د ملائک ګرځي الله رب عزت ولدا وزفور کړی وی یلتمسون احل الذکر دا ملائک د هغه چې ابو ذکر دي تو چې الله ذکر کوي الله یا دی دا خلکو به سي ګرځي چې څوک د الله ذکر کوي الله یا دوي فإذا وجد قومًا يذكرون الله وکړ شي د ملایکو وی ني چې یو قوم راځم چې د الله ذکر کوي الله یا دوي فنادو اهلهم الی حاجتکم ودا ملایکو مونډ باندې هلته راځم شي او د نور ملایکو ته اواز کوي چې راځي هغه وظیفه چې الله مونږ لرا کړو او هغه څه چې مونږ ورته د وکړل هغه خلکو مونږ یاد کړل هغه خلکو مونږ یاد کړل رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای و دا ملائکه راجم شي او بده خلکو باندې داخلي دا وزیر راخوري کړی و دومره ملائکه راجم شي ترني نسدي اسمانه پورې دا ملائکه راشي او بده خلکو باندې داخلي دا وزیر راخوري کړی به الله رب زد دغه ملائکونه پوښتنه کوي فیسالهم ربهم وهو اعلم منهم الله رب زد دغه ملائکونه پوښتنه کوي او ها نرج الله رب زد معلومات وي غه پوهيږي لیکن د پښتنو الله رب ال عزت دې لپاره کوي چې د خلکو ته دا خبره واضح شي الله رب ال عزت دې ملایکو نو پوښتنه کوي ما يقول عبادي زما د بندگان د څه په اړه جمله وي د زما د بندگان څه وای دي څه کوي د ملایکو ته وایي چې یا ربي يسبحونك ويكبرونك ويحمدونك یلا داخلک ستاسو بي او ستپاكي او ست ليو بيانول د پاره ترجمه شويدي نور زم مقصد نه شره ديره پاره ترجمه شويدي بي الله رب العزت دي ملائکه نو پوښتنه کوي هل رااوني اي دي خلق کوزلي درهم چې داخلک ما يا دي وې اوس ما ذکر کوي اېدا ملائکه تو وې چې لا والله ما راوکا يا لن دي خلق کو تني ليدل بي الله رب العزت دي ملائکه نو پوښتنه کوي کېف لو راوونی کشرته داخلك ما ويني نو دې خلکو کیفیت به څنګه وي به داخلك څګوي کشرته ما ويني نظام لايگو تو وي لو راوکا کانو اشد لك عبادت يا الله <سؤال> داخلك شرته تا ويني نو به فستان ډير عبادت کوي به هميشه ستا ذکر کوي هميشه بس ته تسبيح او ستا پاکي او ستا لویوالي بیانوي به الله رسول دې مڼايګن پښتون کوي فما يسالوني داخلک د دا صدق پر راجم شو دی څو غوري مقصد یې ستې نو دا ملایکو ته وایي چې يسالونك الجنه يالا داخلک دېر پر راجم شو دی چې تا نه جنت غوري بیا الله ربورزه دې ملایکو نو پوښتنه کوي واه هل راوها اي دي خلق د جنت لیدل دي دا ملایکو ته وایي يا ربي ما راوها دي خلق جنت نه لیدل دي

وصفه فق دغه ګلګردی جنت او صافه ورېدل دي, دي چې دومره کوشش کوي چې ترته جنت دیګل کوولې دوه به غو ډیر کوشش کوي داغه حاصل ولو به الله رب زد د ملایکو نه پښتنه کوي فم مما يستعوذون داخلك د چیجنې ریګي د چیشن ويرل لري دا ملایکو ته ویږي یا الله من النار داخلك د جهنم, جهنم نو ويرل لري د جهنم نو ریږي نو الله رب زد د دې ملایکو نه پښتنه کوي اي دیګل کو جهنم لیدل دي نو ملایکو د وجه نه الله دی قلب جهنم نه دی نه دی دی اوریدلی دی په قران کې اوریدلی دی څنګه پیغمبر نه اوریدلی نه دی دی جهنم نه یریږي دی جهنم نه ویره لري به الله روزه دی ملایکو پوښتنه کوي چې چرته دی داخلك جهنم ويني که داخلك چرته جهنم ويني نو به به دی خلق کیپیت څنګه به داخلك څکوي د ملائکه ته وی لو راو ها که نو اشد منګ خرسا لو راو ها که نو اشد منګ فراره او اشد منګ او اشد لها مخافن یالک دی خل کو شرت جهنم ولید نو بیغه بده غینه ډیر منډوغي بیغه بده غینه ډیر ځن ساتي بیغه با بیغه د غینه ډیر کوشیش کوي چې ځانو ساتي بیغه په ډیر ویر لري نو ان لار بولید د ټول ملائکه راغون کی دا طول ملائكه جمعك او دي ملائكه توي تشي اني قد غفرت لكم اي ملائكه تاسو طول شاهدان وصي ما ده قمت مغفرتكم ما قوم وبخو ما قوم رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمى ويقول ملك من ملك ويوم ملائكو قال الملائكه رابازجي وغوي فيك فلان لیس منهم الا تاخذ طول بخل لكن دی یو کسو شخص تا د یو لپاره نور غلی غستاد ذکر د لپاره نور غلی هغه کس انما جاء لحاجتي غد خپل حاجت د لپاره غلو او غ ډیر بنانګار بنده دی تور سره همو بخو نو الله رب عزت فرمای همو الجلساء لا يشقى بهم اجلسهم جدا دسی قوم دی الله رب عزت فرمای جدا دسی قوم دی چې دی خلکو سره څوک کینې غن بخت کیږي دا خلک ما یداویز ما ذکر کوي دسر چې څوک کینو نغبت بخت کیږي نه ما سره هم به خلیدي فقد دا خلک سره فناس دبن ان الله رب زد کسبه کی او غص په خپل بده ذکر کوي چې ملوی د الله لپاره د الله عبادت لپاره د الله د دین د ځکهوله لپاره د الله د کتاب د ځکهوله لپاره یوزی شي او ناس وی نو دا غيبه تمر لوې مرتبوي الله رب زد به خبر ما نه عمل کول توفیق را کی تاسو له عمل کول توفیق در کی واخر دعوانه ان الحمد لله رب العالمین